بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران دوستانو، الله دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. بیا هم ښه راغلاست زموږ چینل ته MAK ګرافیکس ته. نو بیا هم د یو نوي درس سره د فوټوشاپ ستاسو په خدمت کې یم. موږ تېره ورځ په ټیکسټ یعنې خط باندې کار وکړ. هغه د خط شروع چې خط باندې کار کوو، څنګه خط ډیزاینوو، رنګونه ورکوو، غټوو، وړوکی کوو یې. نو نن بیا هم زه غواړم چې تاسو ته د ماغه خط باندې بعضې کارونه وکړم. نو الله دې وکړي چې ستاسو د خوښې او د اړتیا وړ سبب وګرځي. بیا راځو ټیکسټ یا ټي ته. ګورئ ما تاسو ته نن به انګلیسي یو خط ولیکو. تېره ورځ مو پښتو ولیکه، نن به انګلیسي ولیکو. ما تاسو ته یادونه کړې وه چې داسې یو باکس جوړوئ یا همداسې یو کلیک کوئ. اسکیپ د باکس نه وځو، یو کلیک کوو، داسې یو خط لیکو. هلته اتومات یو څه راځي، مثلا لیکو یو خط. بېرته موف ټول ته ځو، دا خط مو ولیکل شو. دا ورټیکل دی. نو اتومات یو رنګ هم واغسته او یو فونټ هم ځان ته واغسته، فونټ. بیا دې کې تغییر راولو. ټي انتخاب، ډبل کلیک، ټول انتخابیږي. نو دلته رنګ انتخابوو. په دې ورټیکل کې موږ دومره کار نه کوو چې دا دومره نه پکارېږي، او صرف تاسو ته ما تشریح کوو. دا کولی شئ تاسو کنټرول ټي چې ما ویلې فری ټرانسفارم دی، په کنټرول ټي وسیله باندې تاسو دا انتخاب کړئ. او یو شی بل ما تاسو ته یادونه کړې وه چې هر څه چې تاسو واړه کوئ یا غټوئ، د دې اړخ نه بیا غټوئ، او شفت باید ورته ونیسئ چې کوږ نه شي. دا کولی شي داسې هم غټ کړئ. ګورئ پاس فونټ په خپله غټېږي، فونټ سټایل یا اندازه په خپله غټېږي. بل دا کولی شئ تاسې داسې بېرته یې هریزنټل کړئ. موږ ورټیکل ټیکس لیکلی او همدغه کولی شئ هریزنټل کړئ. نو دا شفت ورسره وکړئ، شفت ونیسئ چې په خپله اندازه ګورئ داسې په خپله زینه باندې هماغه ورټیکل یا هریزنټل ته راوړي. سنټر ته راولئ، غټې کړئ. اوس بیا ټي، دا د کیبورډ شارټکټ باندې تاسو کولی شئ دا انتخاب کړئ، همداسې هم انتخابولی شئ. ټي ډبل کلیک. دا ګورئ زموږ دا کرسر داسې راغی، ځکه دا زموږ ورټیکل ټیکسټ و. کولی شئ په دې کې کار وکړئ، او که غواړئ چې کار مو اسانه شي و هم نه ځوروي، دا ټیکس مو تیار لیکلی، دا کاپي کوو، موف ټول انتخابوو، دا بېرته ډیلیټوو. ډیلیټ بټنه مې وواله، کار یې ونه کړ. داسې راولو دغې د لیار پینل کې لاندې ډیلیټ، دلته یې ورخطا کوو، یا ما هلته انتخابوو، لاندې ډیلیټ وهو. بیا ټیکس ته راځو، همدا هوریزنټل ټیکس انتخابوو، یا باکس جوړو، یا همداسې اسکیپ، یا همداسې یو خط جوړو. کنټرول وي، انګلیش مو انتخاب کړ، خط مو انتخاب کړ. ګورئ اوس بیا موږ ټي انتخابوو، کارسر مو ګوره سیده شو، مخکې داسې و اوس سیده شو. انګلیش انتخابوو، ټیکس غټوو، راځو بېرته د همدغې پاس پراپرټۍ نه یا د دې څنګ پراپرټۍ نه موږ غواړو خپل ټیکس جوړ کړو. ګورئ ما تاسو ته ویلي دا اوس د ټیکس مو د پښتو په حساب باندې د ښي لوري نه دی، کولی شو د کیڼ لوري نه جوړ کړو. دا باید د کیڼ لوري نه کړو. بیا ای ته راځو، دغه دویمه علامه چې زموږ د خط اهمیت دی چې د انګلیسي باید د پښتو میټرکس وي، انګلیسي آپټیکل وي. آپټیکل دا په نظر کې ونیسئ. دا دومره مهم نه دی، بعض ځایونو کې ښکاري، بعض ځایونو کې نه، خو پښتو کې هرو مرو حتما باید دا میټرکس وي. که تاسو ته چېرته که غواړئ مسلکي فوټوشاپ کې کار وکړئ یا ان ډیزاین یا نورو پروګرامونو کې کار وکړئ، نو دغه ټکي ته مو پام وي. ها، انګلیش دپاره آپټیکل. ګوره انګلیش مو راجغ شو، دا ځکه چې پښتو په سیستم باندې اړول شوی، اوس انګلیسي په سیستم باندې راجوړ شو، ټکی په ټکی جوړېږي. ها، اوس مو فونټ انتخابوو. کوم فونټ سټایلونه دی، ګورئ هر سټایل چې انتخابوئ دا تاسو سره شته، یا مو ډاونلوډ کړي د انټرنیټ نه انسټال کړي، یا په بیه اخیستي، یا څنګه یو سټایل مو انتخاب کړ.
ساده سټایل انتخابو دا یوازې هغه پښتو ایریل دا یوازې ایریل انتخابو یو رنګ ورته انتخابو ښه راځو دغه لاندې ټي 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 دغته ډېر ټي لیکل شوي دلته که نه زمونږ د ټکسټ ټول باکس په پینل کې ټکس مو ټي و که نه دوستانو هماغه ټي مو هلته انتخاب کړی ټکس مو ولیکه باکس مو جوړ کړ لیر مو جوړ شو دغلته نو دلته بیا ټي دی دا ولې ټي دي که مو فکر وي په ورډ پروګرام کې ورډ چې وینډوز کې آفس مس آفس مایکروسافټ آفس ورډ دی په هغې کې فکر کوم ای بي دا څنګه بولټ ایټالیک او دا د خط سټایلونه دي دلته هماغه ټي موږ ته اسانه کړی چې زموږ ټي د خط ټول باکس دی نو ټي دا بولټ شو ګورئ دا ایټالیک شو دا بل بولډ چې دی دریم دا یعنی ټول حروف ټول حرفونه زموږ په غټ شي کیپیټل لیټرز او سمال لیټرز یا غټ حروف یا واړه حروف په انګلیسي کې مو تاسو لوستي دي دا چې وهو که موږ څومره پاراګراف لیکو لاندې ټول زموږ په غټو حروفو راځي ضرورت نشته چې موږ ورسره شفټ ونیسو یا کوم بل شی ټي مو بېرته ګوره آف که یا ګول مو که کیپیټل ډبل ټي فرض که مثلا زمونږ بل د ټي علامه چې ده دو دانې ټي څنګ په څنګ لیکلي واړه دا فرض که مونږ لیکو څنګه درته لیکمه سیکنډ تھرډ دغسې یو شی چې لیکو که نه ان ډي پاس ولیکل شي لاندې ولیکل شي دغسې بعضې علامې دي په خپله جوړوي اوس ګورئ شاید په دې مکمله کلمه کې کار ونه کړي بعضې وخت کې کار کوي ګورئ دا اول ای غټ شو نورې واړه شول دا یو سټایل ورکه یا دا بل ورکوو دا بل انتخابوو دې کې زمونږ سیکنډ نه اوس لیکو مثلا سیکنډ دوه ان ډي سمه ده ښه دلته بعضې وخت کې کار کوي بعضې نه ځکه زموږ جمله جوړه نه ده لا تر اوسه کنټرول زی ګوره موږ دا څه کار چې کړی و هغه د ټکس د باکس نه وتي لا نه وو موف ټول هم کلیک کړی نه و انټر کړی هم نه و ځکه زموږ بېرته هماغه دا څو کارونه مو وکړل اما اولني کار ته راغی کنټرول زی سره ښه دا هماغه علامې دي دغسې انډرلاین ښه موږ باید دا بېرته په انګلیسي سټایل ته واړوو اپټیکل سټایل فرض که یو انګلیش یو فونټ ورته انتخابوو بیا دا سټایلونه هم بعضې فونټونو کې کار کوي بعضو کې نه کوي ښه نو دا انګلیسي ټکس هماغه شانتې کولی شئ چې دا دوه حرفونه یې بې لنګ کوي او پښتو په شانتې نو لکه څنګه مې چې تاسو ته ویلي وو چې هر لیر پاس او لاندې ګورئ دا د ټکس لیر مو پاس راغی او د بیکګراوند لیر مو لاندې راغلی ده دلته موږ کولی شو نور خطونه مو ور اضافه کړو دلته نور ډیزاینونه یا عکسونه یا ابجکټونه راوړو دلته اضافه کړو ښه ټي بېرته مو یو رنګ انتخابوو نو دا بل نوې کلمه تاسو ته پکې ووایم چې دا کاپي کوئ ما مخکې په عکس کې مې ویلي چې الټ نیسئ الټ دا ټکس راولئ لاندې کاپي کوئ یا که غواړئ سیده راشي
شفټ ورسره نیسئ سیده راځي د همدې په برید باندې راځي که شفټ ورسره ونیسئ که داسې راموف کوئ اخوا دې خوا راځي فرض که دا مو کاپي که ګوره په خپله هماغه سره خطونه ته ښیي چې دا سیده دی دغسې سنټر ته شو دا یو خط سنټر کې دی دا بلې دا خط سنټر ته راغی منځ ته راغی غاړې ته راغی دا خپله ته لامې ښیي ضرورت نه شته تشریح شي بل لیر جوړ شو کنټرول جی تاسو کولی شئ دا لیر بیا کاپي کړئ ګوره ځای په ځای کاپي شو ونه خوځېده بل لیر جوړ شو خو ونه خوځېده هغه چې راولئ ګوره زموږ لیر تیار جوړ شوی ده ضرورت نشته چې الټ ورسره ونیسو کنټرول جی ډیلیټ ګوره ډي باندې دا ځل ډیلیټ شو بعضې وخت کې نه ډیلیټېږي باید دلته لاندې ډیلیټ ووهئ یا داسې یا الټ نیسئ همدغه لیر کې دغلته پاس بیا کاپي کوئ ګورئ ځای په ځای کاپي شو کنټرول جی الټ موو دې سره کاپي کېږي ښه دا ټکس مو بیا کاپي شو فرض که موږ یو بل ډیزاین دې ته ورکوو کنټرول او بخی ټکس مینس کې ډبل کلیک کوئ ټول انتخابیږي یا کنټرول ای دا خط فرض که وړکې کوو دلته یو ډیزاین ورته ورکوو مثال لیکو یو بل شی ورسره لیکو خط مو باید بدل کړو انګلیش ته ګورئ زه شفټ ورسره نه نیسم په خپله لیکم دا غټ لیکل کېږي ځکه هلته موږ کیپیټل ټي انتخاب کړی ده ها دوستانو دا خط مو داسې ورکوټی هر ډیزاین کولی شي ورته ورکړئ دا ستاسو د ناوخت پورې اړه لري دغسې یو ډیزاین تاسو به لوګوګانې کتلي وي یا به یې منوانونه کتلي وي دلته یو ډیزاین یو سټایل ورته ورکوئ غواړئ دواړه انتخاب کوئ او دې خوا ته یې راموف کړئ شفټ ورسره نیسئ دلته په لیر کې دواړه انتخابوئ دغسې راولئ ښه دې ته بیا موږ دوستانو دې خط ته بیا موږ کولی شو سوری ورکړو یا نور سټروک چې دې غاړې ته د خط غاړې ته داسې بل رنګ راشي یا سوری راشي یا نور ډیزاینونه راشي دا ورته ورکولی شو نو بیا هم مننه دوستانو چې موږ سره تر دې دمه پاتې وئ چینل مو فالو کړئ